سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه بعشرة مبشروك شامل ده. دا كنيت أبو إسحاق أو دا پلار نمي مالك ده. پپنزم پشت كي دا نسب لڑي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا نسب لڑي سرا يوزه كيگي. دا پا قريشو كي لبن زهراء قبلي سرا تلاو لري. دا نبي صلى الله عليه وسلم مور بي بي امينهم لدغا تبر زيني دا. پا دي اساس سعد رضي الله عنه دا نبي صلى الله عليه وسلم پا مامازو كي رازي. دا اول وحي لراتلونا وو رضي ورستا دا ابو بكر صدیق رضي الله عنه پا بلنا مسلمان شو. پا دغا وقت كي دا عمر ولس یا نلس کالو. پا اسلام راولونکو كي دا نمبر وم یا اتم ده. د سعد رضی الله عنه مور د اسلام راوړو مخالفه و. د په اسلام راوړو سره تر مرګ پورې د نو خوړلو اعتصاب وکړو د دې لپاره چې زوی له اسلام راوګرځي. سعد رضی الله عنه ورته وویل مورجانې کستا زر ساګانې شي او یوا په بلې پسې وځي بیا به هم زه اسلام پرېنږدم. د دې خبرې په اورېدو سره یې مور د نو خوړلو هرتال پریښودو او خوراک څښاک یې شروع کړو. سعد رضی الله عنه په مکه کې د کفارو له لاسه ډېرې سختې ولیدلې. بیا یې له خپل کشر رور عمیر رضی الله عنه سره ګډ مدینې ته هجرت وکړو. سعد رضی الله عنه په ټولو غزاګانو کې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګری و. په بدر کې یې کشری ورور عمیر رضی الله عنه شهید شو. د حق په لاره کې د کافرو اوله وینه هم ده توی کړې ده. او دا هم د سعد لپاره اعزاز دی چې نبی صلی الله علیه وسلم ورته د احد په جنگ کې وفرمایل ساده غشي ووله زما مور او پلار دې له تا قربان شي. د ابوبکر رضی الله عنه په دور کې د حوازن سیمې حاکم مقرر شو. د عمر رضی الله عنه په دور کې د قادسیه د جنگ امیر ټاکلی شوی و. د عمر رضی الله عنه په حکم یې په ولسمه هجری کې د کوفې ښار آباد کړو او د دغه ښار امیر هم مقرر شو. په درشتمه هجری کې د عثمان رضی الله عنه په دور کې یو ځلې بیا د کوفې گورنر وټاکل شو. 55 هجری کې د اتیا کالو په عمر له مدینې نه لس میله لرې په عقیق دره کې وفات شو. د مدینې گورنر مروان ابن الحکم یې جنازه وکړه او د مدینې په بقی هدیره کې دفن کړی شو رضی الله عنه و ارضاه.